سوات ون نیوز باندې د خبر چلیدو نه وروسته د ان ایچ ای انتظامی ایکشن اغسته دی چې د پتی پور تحصیل پل ته دوانه طرف ته جنگلی ولګولې. د علاقې خلکو د سوات ون نیوز شکریا ادا کړی دا او د ان ایچ ای دا اقدام هم ستایلی دی. یاد دیوی چې تیر ورځ په سوات ون نیوز باندې د پتی پور تحصیل مرکزی پل خبر چلیدلې وو. دا کیمرا ٹیم سرا ایریاز احمد پتی پور سوات.